الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. وقال تبارك وتعالى وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. صدق الله العظيم. دا یو حصہ د سورت القصص چې دا مکی سورت دی، او یو حصہ د سورت الاحزاب چې دا مدنی سورت دی. دا معول استلام، او دا دواړو سورتونو کې دا یو مضمون دی. د ځینو خلکو دا رائے ده کہ مکہ معظمہ کی صورتحال چونکہ بدلو، نو دا آیاتنا او دا آغا وقت کی چو دا آیاتنا نکم تصور جوڑے دا نو آغا بدلو، او مدینہ منورہ کی بیا صورتحال بدل شو نو آغا دا آیاتنا آغا اندازم بدل شو. دا خبر ټول ټیکم نه ده او ټول ختم نه ده. مکه معظمه کې چې د اسلام کوم بنیادی تصور او د ایمان کوم بنیادی تصور او هغه چې بیا وروسته په مدینه منوره کې، په مدینه منوره کې چې د ایمان او د اسلام کوم بنیادی تصور ورکړی شوی، او دا تصور بنیادی طور په مکه معظمه کې ورکړی شوی. دا بعض خلکو دا خیال لے چې دا د حاکمیت دا خبرې دا الله تعالی دا ساورنٹی دا مقتدر اعلی او دا حاکمیت الہیه دا تصور، دا اقامت دین دا تصور، دا دین دا غلبې دا تصور، دا صرف په مدینه منوره کې دی. مکه معظمه کې دا تصور نو. دا خبره خطا ده. دا اول ورځ نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په تعلیماتو کې دا خبره واضحه ده، بالکل په ډاګه ده چې اول ځل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د کلمه توحید دعوت خلکو ته ورکړو، نو پای کې د غلبې خبره شامله وه. د غلبې خبره به په واضح ټکو شامله وه. دا صرف مدینه منوره کې دا تصور نه دی راغلی، دا د اول ورځ نه شامل وه. تاسو ټول مکی سورتونه راواله، د مکی سورتونو کې هم دغه واقعات بیانیږي. د هر پیغمبر واقعې چې بیانیږي، نو پیغمبر خپل قوم ته خبره کوي، د الله تعالی بندګۍ طرف ته رابلي، او د قوم سرداران د هغې مخالفت کوي. گویا کې هر پیغمبر سره د قوم سرداران په جګړه دي. نو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د نورو پیغمبرانو په دعوت کې د اقامت دین خبره نشته، نو بیا سرداران ولې د پیغمبرانو سره جګړې کوي؟ سرداران به وایي چې بس ته خپل کار کوه، موږ خپل کار کوو، ته مونږ نه چیړې، مونږ تا نه چیړو. کوم مکی سورت چې تاسو په تفسیر طه مکی دی، سورت قصص مکی دی، سورت مریم مکی دی، دا سورت مومن مکی دی، سورت غافر چې پای کې د رجل مومن د فرعون سره د جنگ خبره ده، د بحث خبره ده، دا به د مکې معظمې خبرې دي. د دین د غلبې تصور دا خو په هغه اولنو ورځو کې شامل و، چې کله ابو طالب بیمار و او نبی علیه الصلاة والسلام لا ته پیغام راولېږه چې ته راشه، دا د قوم مشران وایي چې یاره زمونږ او د خپل وراره په منځ کې د خبره صفا کړه، سبا به ته نه، او خلک به مونږ ته پیغورونه راکوي چې ترې ژوندی و، نو چا ورته څه نشو ویلی، او چې ترې نشته نو اوس خلک ورپسې سترګې سرې کړي دي، نو راځه چې دا خبره صفا کړو.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام راغے ترخ والا نویسم مسئلہ دا نترو توی چې ورارغه د قوم د مشرانو دا خبره وا ور دي سوې دا قوم به مشرانو کې ابو جهل او ابو لهب او دخلکو او تبا او شیبا او ولید او دا د مکی سرداران نو هغه ورته خبره شروع کړې چې ګوره محمد صلی الله علیه وسلم تا تخپل ځان معلوم دی چې ته څومره عزتمن یې ستا پلار او نیکه څومره عزتمن دي تاسو څومره قدرمن خاندان یې قدرمنه کورنۍ یې تاسو نه زموږ څومره تمه وه ستا څومره په دې قوم کې عزت و دا تا په دې قوم باندې څه پته او څه مصیبت نازل کړو رور دې د رور سره وجنګو پلار دې د زوی سره وجنګو په هر کور کې دې جګړې شروع کړې دوه ګاونډیان د یو بل سره جګړې دي دورونه د یو بل سره په جګړه دي دا مکه معظمه وه ښایسته څه د امن خار و رورولی و پکې مینه و پکې اوس چې ګورې هلته فلانکی لګېدلی دی پلار لګېدلی دی زوی ټکوي رور لګېدلی دی رور ټکوي مالک لګېدلی دی خپل غلام ټکوي دا ستا د لاسه که په دې زمانه کې دا خبرې چا د چا د وجې نه شروع کړي ټوله دنیا د مسلمانان به دا منظوره چې کوي او دا چې روجي نیسي او دا چې ځان نسبرګان جوړوي دا به هم د هغه ملګري وي بچې او کنه هلکه دا دې سړي خو شر جوړ کړو همدغه خبرې د مکې سردارانو نبی علیه السلام ته وکړې او بیا ورته وایي چې آخر ستا څه مطلب دی ته څه ویل غواړې ته څه کول غواړې څه غواړې مونږ ته ووایه پیسې غواړې دولت غواړې څه غواړې مونږ ته ووایه چې درته درکړو خو دا کار مه کوه دا قوم په جګړه مه ورولہ دا تا سره نه خایي او چې دوی خبرې وکړې نو نبی علیه الصلوۃ والسلام ورته ویي ستاسو خبرې پوره شوې بیا او اوس زما دې خبرې ته غوږ کېدې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته خپله خبره وکړه وایي زه تاسو ته یوه خبره کوم اريدكم على كلمه اريد منكم كلمه تاسنا يا خبر غواړ او كاغه خبر لو اديتموها الي كذا خبر امراته ومن لا نبيا تدين لكم بها العرب طول عرب بستاسو ده ابزيلان دي طول عرب بمتابدار في عرب بتاسو بس درزي طول عرب وتؤدي لكم بها العجم الجزيه او ده عجم ندي دا به دله ټیکسونه او پیسې راوړي کور ته نو د عربو دې سردارانو د مکې دې سردارانو خو صرف داسې سرداري په ذهن کې وه چې یاره د دې مکې خو اوشا سرداري به د دې مکې په دې کلي د چا مشري به دا غټه خبره ده او چې دی کله واورېده چې ښه ټول عرب او عجم داسې غټه سرداري به ملاوېږي ورته وایي یوه خبره وایي والله ابو جهل ورته وایي والله لس خبرې به درسره ومنو لس ته خو یوه یاد دی لس به درسره ومنو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تویچ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ استاس ما تو وے دو خبر بز استاس نو تہ پوس کو چہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ورتوی چہ ٹول عرب بڑی مرگری شو ٹول عجم بدل جزیہ در کئی نہ دا عرب دشی پال آسان دا چہ مرگری کی دا نہ دا نبی علیہ السلام چہ بیا مرگری شو او دا نبی علیہ السلام دا تور لاند رال نہ دا چہ پسوال رال کہ پدے کے بدر را گئے پدے کے طائف را گئے پدے کے ہجرت را گئے پدے کے احد را گئے پدے کے تبوک را گئے پدے کے دا فتح مکہ را لا خندق پکرا گئے پدے کے غزوہ موتر را پدے کے خو ډیر لوی مدا د سی پال آسان کی ما او تم زی تاسو خو ماشه د برکت د پاره کلمه و لا اله الا الله محمد رسول الله نو بس سبا څنګه چل کی ټول عرب بدم تابی او ټول لجم بمو لجزیه را کی کنه او زمو خپلونو نکړو کلمه ویلې و نو ولې ولې د عرب جزیه نه ورکوي ولې د عرب تابع نه دي ولې د عجم جزیه نه ورکوي ولې په هر ځای کې ټکولې کېږي داسې چلې دا دویمه خبره به راته تاسو وایي چې کلمې خو مونږ ویلې دي او پیغمبر علیه السلام وایي چې کلمه مو ویله نو عرب به هم تابع وي او عجم به د امریکا د جزیه ولې نه درکوي امریکا خو تعالی قرض نه درکوي ته په قرض پسې لګیا یې کله یو در او کله بل در قرض دله څوک نه درکوي او پیغمبر علیہ السلام وی چې کلمه وې نو عجم بدل ټیکس درکې ټیکس وی بچ جی دا پیسې والے خو موږ ته سم وای نو دا څنګه چلې په دې رسته وی خبره ورته سن ته پوس کوم بیا په دې تقریر په خبره جواب تاسو راکوي خدا ولا نه خبره درته زره چې کم سره چې دا وای چې په مکه مو سم کې د نبی علیہ السلام یو دعوتو پاره کې د دین غلبه نه و پاره کې په دنیا باندې حکومت نه و او په دې مدینه منوره کې چې بیا رااله نو دا تصور بیا په دې مدینه منوره کې را پیدا شو نو دې د ماته دا وایي چې دا د سیرت کتابونه چې دا چا کم کتاب د سیرت رالې خو چې یو عالم لیکلې اسې صحافي نه لیکلې صحافي پیژنې کا پر اخبارونو کې لیکل کوي دا نه یادو دا چې پر اخبارونو کې لیکل کوي دا نه یاد چې علم ورسره او هغه د سیرت رسول صلی الله علیه وسلم کتاب لیکلې او هغه پکې دا واقعه نه لیکلې نو دا به څنګه د سیرت کتاب وي
چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی چې یو کلمه نه غواړم وی لس به درته ووایو لس کلمې به درته ووایو خو دا خبره راته وکړه دا خو ډېره غټه زبردسته کنجي ده دا خو زبردسته چابي ده ټوله دنیا باندې به زموږ حکومت وي نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وی نا دا خو گورا دا وان طلق سورة سواد بیا وایا سواد والقرآن ذی الذکر بل الذین کفروا فی عزة و شقاق دا کافران دی دا دا پا تکبر کی دی دی خپل دماغو کی اوزان لے لوی جوڑا کردی دا زان لے شیخ چلی او باچائی جوڑا کردی دا او دا زدیان دی زدیان او بیا وی وان طلق الملأ منهم راضي چه پاسو ابو جهل خپل مرګور ته راضي راضي چه زو انم شو زي چه زو د کورا واصبروا على الهتكم اخپل په خوانه خبر را ټینګه کې موږ هم په وړو کواله د شهور د اختلافونو خبرې وراله د مشران به ویل کا په خوانه دین را ټینګه دا اوس نبی نبی خبرې پکې رااله وی وان طلق الملأ منهم انم شو واصبروا على الهتكم وی دا خپل خدایان او د بوتان او د الله ته منات را ټینګه دا پکې نبی خبرې وشورو شوې ان هذا الا اختلاق ودا خود زانه جوړی کړی دا خبره ما سمعنا بهذا في المله الاخره دا خود ابراهيم عليه السلام په خوانو نکړو هم دا نه دی وری دا دی چې سوي نو دا خبره په دې مکه معظمه کې شوی او په کم وخت کې شوی او په ډېر د څه وخت کې شوی چې بالکل رسول الله صلی الله علیه وسلم مرګر ډېر کم به دا ته دوه ما خبر هم کوم نبی له صلوات و سلام چې د مکه معظمه نه هجرت کو د مکه معظمه نه هجرت کو ګور خپل کله پرې خو دل دسی کله څوک په اسانه پرېږدي کله ډېر په مشکله پاتې کېږي وطن او یوازې کله نه و سالو 470-475 کیلومیټر لار ده د مکې معظمې نه مدینې منورې ته دا وګویا کې بل وطن په هغه زمانه کې دا وطن پرېښودل دا داسې اسان کار او بیا د مکې په شانتې وطن تا ته خو به پکې آب وګیا نه ښکاري ډېره زیاته خو مکه ده کنه ابراهیم علیه السلام اباده کړې ده کنه په دې خو ته پوهېږې کنه ابراهیم علیه السلام اباده کړې ده نو دغه مکې نه څوک ځي خپل خو خطی زی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مکه نه هجرت کړي او په روایتو کې راځي په سیرت په کتابونو کې چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا سي روان شو کنه چې دا مکه معظمه بیا ښکارې ده د یو غونډې ته وخته دا سي او ته وکتل چې بیا پوهېده چې دا د نظر نه پناه کیږي نو وی چې مکه نه ما ډېر زیاته خوخه زه د نه په دې وجه نه زم چې زما خوخه نه خو څوک مې پکې نه پرېدي دا د دې کلی د خلک مې پرېدي نه د خپل ورولي مې د خپل زوزولي مې د خپل خلک مې دی خو نه مې پرېدي د مجبورۍ نه ځم کنې خوښه مې د دې وجه نه ځم چې زما خوښه نه ته ووایه چې دا څنګه دی یو بنده د خدای بنده دی کنه بنده دی د خپل کلي سره خو یې مینه ده کنه خو دا مینه د خپل کلي دا مینه د اسلام د اسلام مینه نه قربانۍ د اسلام د مینه نه قربانۍ سره نه چې مینه نه وپکې نو دا چې دا پرېدي نو بیا د نبی علیہ السلام په سر باندې خو د هجرت قصه خو ډېره اوږده ده ما په روژه کې ټوله درته بیان کړې بیا به بیانوم انشاءالله نو چې بیا ځي نو د مکې خلک د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سر باندې سلو خان نام مقرر وي کړه دا چا ژوندی یا مړ راوستو نو سلو خان به ولور کړم سوراقه یو سړی دی سوراقه زوی د مالک هغه د دې منډونو کار کوي دا منډونو نه انسانانو د منډونو نه خلق معلومه چې دې دا د فلان کې منډ دی دا دا ډېر ځان له علم په ګټه باندې به شریخ پکې خو دا او چا به ګټه ته راغی وبو کتل ورته نه پوه به شوې دا د فلان کې قدم دی په ګټه په خاورو کې نه مکه کې خاورې کم دي شنو دي په خاورو کې نه په خاورو کې لا بیا هم پته لګي په ګټه به معلومه په ګټه هغه پسې روان شو او اخر رسول الله صلی الله علیه وسلم ځای ته ورسېدو او چې نږدې شو دا سورلی پرې ځمکه کې خخه شوه بیا یې آواز وکړ وی نه بس تاسو ته څه نه ویم بیا دوباره خخه شوه دا وت الله تعالی ښودله چې ګورې کار دې ټیک نه دی بیا د نبی علیه الصلوۃ والسلام خاله ورغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی ته د سلو خانو په تکل کې زما سر پسې راغلی او زه ستا په لاسونو کې د کسرا بنګړی نم کسرا د پاغه زمانه کې د ایران بادشاه او روم له شکست ورکړی و روم له شکست ورکړی په دنیا کې دوه بادشاہي وي غټ غټ یو روم او یو کسرا یو روم او یو ایران یو قیصر او یو کسرا نو دې کسرا نه رومیانو له شکست ورکړی واحد سپریم پاور په هغه زمانه کې نو نبی له صلوات و سلام سراقه ته ته زما په مرګ پسې راځي او زستا په لاس کې سلو خانو پسې او زستا په لاس کې د کسرا بنګړی نم ما غلا شه حیران شوې کوم کسرا
وی کس را بین هرمز وی اده هرمز وی چه اگر ایران بادشاه ده اله یاده وی چه اوغا یادو وی خواه وی ولی کرالا وی ولی کرالا حضرت ابو بکر صدیق تی ولی کرالا دل با ورکی دا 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 پلاس که بایی تا سما تا او آئے چه دا دا مکی معظمین دا هجرت وقت ده مدینی تلانه و رسیدلی او دا هجرت پا وقت که دا شو دا کمزوره صورت حال ده سڑای کل پریدی خو کمزوره ای کنا پا کمزوره ای پریدی زوره اولی کل پریدی دا کمزوره پا حالت که کل پریدی هجرت کئی وطن پریدی وطن تی پاتی کی گی او چه وطن تی پاتی کی گی پا دا وقت کم دا نبی علیہ السلام بزین که کم خبره دا چه پا کسرا بانه با او کسرا خپل بنگلی تال پا خیرات کی در کئی چه تو اتوی چه کسرا که که دا بنگلی لگ مال نرا که دیو سرا قطع بے پلاس کما دا دیسی کی گی نا پا سوال نکی گی دا خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خلق پا مزغو که کی نولا چه زب دا دنیا دا چه کم زان تا خدایان وی دا خدایان زو چلنج کوما دا دا خدایان دا خدایی زو دا دروجن خدایی دا دروجن خدایی زو معتوم پا دی کائنات و پا دی دنیا کی سمجھے دے زمکی نہ بر دے یو خدای خدائی چلے گی جیسے پوری دنیا کے اندر یو خدای خدائی چلے گی او دے یو خدای خدائی دے نہ چلے گی جو دے خدای خدائی بم بکی چلے گی بجمات کی او دے کسرا او دے روم عرب بکی چلے گی بازار کی او پٹی کی او عدالتوں کی او دے دنیا دے جمات نہ علاوہ دا ٹول زمکا دے خدای دے دشمنان اس طرح التم دا غدا خدای ڈنکی بجاوی گی الا بدا غدا خدای ڈمامی گی او صرف بجمات کے بعد اللہ اکبر ویلے گی داس طریقہ نہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دوسرے دی ویلی چې دې زما کې دا ټول جمعتون به دینه به جمعه جو وې نه وې کسرا وې د کسرا بنگلی به عالم وې د کسرا مټ بتاوم د کسرا گریوان ته الله سچوم د کسرا تاج برا شکوم دا زما مرګری را شوکی دا دې نه کیږي دا په خیرات باندې نه ملاویږي نو ته د کم ځای نه دا تصور مال راکې چې په مکه معظمه کې د اسلام د تصور طریقه جدا وا هلته د غلبې خبره نه کوله هلته به داسې دعوت او واز او نصیحت او داسې پستې پستې خبرې کولې او دا کلکې کلکې او دا نیغې نیغې خبرې بیا په مدینه منوره کې دا کلکې خبرې وې که دا پستې خبرې وې دا کمې خبرې دا په دې مکه معظمه تاته ما دوه مثالونه وکړو او چې نور تفصیل ګوري نو یو عالم له چرته ورشه ورته وایي مولوي صاحب په دې مکه کې چې کوم آیاتونه نازل شوي دي د دې ترجمه راته لږه وکړه خیر دی وایي د مولانا مودودي د کتاب نه مه کوه چې د چا د کتاب نه کوې د چا د تفسیر نه کوې هغه نه وکړه خو وایي په دې مکه معظمه کې چې کوم آیاتونه نازل شوي دي او کوم سورتونه نازل شوي دي راته لږ په ترجمه ووایه نو چې په هغې کې راشي نو په هغې کې به د فرعون قصه راشي په هغې کې به د نمرود دغه راشي په هغې کې به د نوح علیہ الصلوۃ والسلام دا قوم غراشی پای کے بعد صالح علیہ السلام او شعیب علیہ السلام دا قوم پای کے بعد الملأ قال الملأ قال الملأ اور زما علم دے دا شیما پارا دا نہ ہم دا دیکھ ور الملأ دا اتو نہ پیغمبرانو دا وو اتو پیغمبرانو واقعات قران بیان او دا ہر پیغمبر پر مقابلہ کی چ خلق را پاسینو غسو کی وی قال الملأ وہ سرداران دا پیغمبر پر مقابلہ کی خبر اوکڑا دا پکم دے کہ دا صورت نہ ویلے کی دا پا مکہ معظمہ کی ویلے کی او پا مکہ معظمہ کی دا کا قسم ہوا چکل روم و ایران ان خطل روم و ایران چی ان خطل نو صحابہ کرام با دا چا مرگرتیا کولا دا رومیان تلولا نا جنگلا خو ملګرتیا یې د دې کوله زړه یې دا و یار دا رومیان غالب شي نو خبر په دې ایرانیانو باندې ځکه چې ایرانیان خو د سره خدای نه منو کتاب نه منو نه پیغمبر منو نه یو آسمانی کتاب منو او رومیان چې کوم کم از کم د آسمانی کتاب خو منو په تهي طریقې منو په غلطه طریقې منو خو پیغمبر خو منو د پیغمبرانو احترام خو کو نو کم از کم س آسمانی دین او س آسمانی کتاب خو منو نو د مکه د مشرکان چې ابو جهل او ابو لهب دی امیه دی دی بس کول دې چې په دې مکه معظمه کې مسلمانانو سره د ابو بکر صدیق سره د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ سره بکې ناست نو خبرې خو بکې دی کنه یو خلق وکنه نو یو خلق نو مختلف موضوعات باندې به خبره کې دی نو به علاقه ده نو مده دې روم په واره کې څه خیال دی روم به غالب کیږي که ایران به غالب کیږي نو مسلمانانو به ورته وی چې بس ایران به او دغه روم به غالب کیږي او چې روم غالب شي زموږ دا خو ښه او دې نور به ورته وی نه وی چې دا ایران غالب شي نو دا ښه ده ځکه چې د ایران موږ ته نږدې دی ولې دا نه دي ځکه چې هغه یو کتاب قائل نه دي د مکه خلک هم د کتاب قائل نه او د آسماني وحي قائل نه نو دا مشرکان او دا کافران به د چا په غلبه خوشحاله دي د ایرانیان او مسلمانان به د چا په غلبه خوشحاله دي دا ولې په دې غلبه خوشاله د دې په دې په دې خبره کې چې سره هیڅ سره دنیا د سیاست او د حکومت او د جنګونو او د روس او د امریکې د دې نه نو خبر لکه موږ ته خلک وایي ښه سړی دی ته وایي هغه ډېر بد سړی دی
اللہ پہ جماعت کی تو درس و امر کی خبر رکھے خدے ولی نہ یاد ہے نو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مکہ معظمہ کے دن ندیس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ او دے عمر فاروق رضی اللہ عنہ پہ حرم کی یا لکہ دا دی جماعت عزت دا خدے پہ نزیاد دے کہ دا بیت اللہ دا جماعت خی مقتدی دے دا جماعت خدا دا جماعتون امام کم یو دے دا پیغمبران امام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے او دا جماعتون امام کم یو دے یا لکہ کعبہ دا کرنا کعبہ مرکز دے ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ دا لارے عبادت دا پارا جکم کورا ولا نے جوڑ شوڑا لے اکم یو دے اپا مکم انا مکی معظمیم جماعت دے دا دا جماعتون امام دے نو پا آغا بیا دا دیر پا دے باسنو بانے خدا پاک ستاسو سا خیال لے چی اس پا دیدے کہ دوک اثر آوان شی او ویر چی امریکا و چین ون خلی نکم یو با غالب کی گی او سوک پیرا شی چی ہوتا ہے خدا تا ورم ذات دا امریکی او دا چین خبر ہے دا جماعت تے کدا سا ستاسو سے خیال ہے کہ خدا پاک پسنگا یاترا لے گلے یلتا چہ داتا سو دلتا خبر ہے کہ یو وچ روم بغالب کی گبل وچ ایران بغالب کی گی نو خدا پاک بس ویلی جدا خبر ہے مکہ ذکر کوے کہ بل سبے ویلی ستاسو سے خیال لے تاسو کو پویا ہے کنا اللہ تعالی سورۃ روم را ولے گو کم سورۃ را ولے گو سورۃ روم الف لام میم غلبت الروم فی ادنا الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء ألف لام ميم غلبت الروم روميان خو وس کمزوري شوي دا هغه خبره وا چې د ایرانیان او د روميان راغستي وو د مشرکان او داسې دا بریت تاول یې څنګه چلې تاسو مرګري خو بد بد راغستي دي او تاسو به مونږ خرابو اور ہم مرگرو ستاس مرگری بد بد راغستی دی لکه مسلمانان خود رومیان مرگر نو قران وای غلبت الروم رومیان کمزوری شو فی ادن الارض پدې نزدې زمکه کې عربو ته نزدې زمکه کومه یا ولا مصر فلسطین مصر ورته بالکل پدې مغرب کې دی دې دریا باندې چې لګ ور واوړې چې پدې مګان 40 منټ کې سره وته ورس دا ته نزدې دی او فلسطین هم ته نزدې دی فلسطین ته دې طرف ته نزدې دی دا عربو علاقه چې ختمیږي نو دا علاقه د شام علاقه شروع کیږي نو پدی مصر و فلسطین و پدی علاقوں کی سوک مغلوب شو رومیان وهم من بعد غلبهم سیغلبون او دا خو اس کمزوری شوی دی خود کمزوری نا پس با یقیناً دی غالب رازی دا با بیرت غالب کی او کلا فی بدع سنین دا لسونا پا کمو کالو کی دا لسونا پا کمو کالو کی او دا با سنگ غالب کی گی پا خکار خواغی خواغا پا پختو کی خلقوی پیتے للو خینمومی او خوزان لا په یو ګټ پنا کې یو بل ګټ پنا کوي هغه بادشاہ په ځان لا کړ یو ځای ته کړه وړي وکړ بل ځای ته کړه وړي هغه لا خدان له هجرتونه ور په غاړه دی خو ځان ته کړه ور په سر د بچي وته جاړي او ته ودا به غالب کیږي یادم دي کنه چې په یو وخت کې دا روسیان افغانستان ته راغلی وو خلکو به ویلي وو چې خیر دا پاکستان بالي او ټینکونه ته به والا هارون اچو دا چل بکو داسې خبرې روانې وي خدای خبر چې هغه هارون به اوس کوم ځای خو به هر حال خلکو ویدا لیونی دي ودا لی ونی دی ودا روس لشی کسر ودا د روس احسان و منج دلت ناراضی دلت ناراضی ده باندې ودا نو غلا بیا امریکا رااله افغانستان ته چې امریکا رااله نو د خلکو وی چې ها هغه د روس خلاف چې د جنگ کړو کنه خو د سره امریکا در سره وا نو زکه دی وګټه نو اوس به د امریکای خلاف بسنګ تل کې لی ونی نه نه مجړل وغلی کې نه وی منا نو اوس هغه امریکا خو ځان نه پیتې له لوخې نه مو میا خو ستا په خپو پریوځي او د ده په خپو پریوځي چې خدای ته وګوري یاره د دې مجاهدینو سره زموږ روغه وکړي نو دا څنګه چللې بیا نو خلک ګوره خلک تصور کوي وې دوه او دوه سلوري دوه او دوه سلوري ما ته یو سړی و دوه کسان را ګاډي کې یو ځای ناست ما په هغه وخت کې مدرسه کې درس کوم نو په هغه وخت کې زما د مدرسې کې کومه تنخوا وه نو ګپ ولاړ زما شاګردان وه یو دغه او دا دا ڈسٹرکٹ فائنانس آفیسر فائنانس او بل ڈسٹرکٹ آڈیٹ آفیسر دوارا دا حساب کتاب سره تعلق نو کب لم لگم لگم بخی نئی خبر نو ما تا ویش تا سمرا تنخواه دا نو ما تا ویش ما دوم تنخواه دا تا تا نوی ما ویش نو ما تا ویش پا دیکی دا کور سنگ چلی نو ما تا ویش ترا تو ویش سنگ چلی بس بلکو سو خوش خوشحالی زما زمیر خم مطمئن دی نو ما تا ویش ترا تو ویش چه ستا دا سنگ ویش زما خود دون دا و پا دیکی نچلی نو بیا وی چې ګوره کلکولیشن بکو ما ته چې دا راته وې کلکولیشن پرې دا کلکولیټر دې کې دا ما برکت پیژنې
بیاو برکت ہو پیجن موسی مے برکت پ کیلکولیشن کی راضی تا کیلکولیٹر کی برکت ور سره ایڈ کولے شی چې دا 2000 جمع 3000 جمع 5000 جمع برکت جمع برکت نو بیا بدلا صدر کی ریزلٹ اب تو چې دادی پکې کوم چې په ویلا ما ته چې د یو شعر یې چې هغه ستا په حساب کتاب کې نه راځي ته لاغې ته نه رسېدلی ته به دغه دوه دوه چار جمع کوه تینسې جمع کوه فکر جمع کوه ته دې ته لا نه رسېدلی چې ته پکې برکت هم وپېژنې نو خلق زه خلکو ته دا وایم چې خلق دا بجټ جوړوي که نه په دې کې برکت نه شاملوي ځکه د برکت د شاملولو دپاره څه شرطونه دي خلق چې د پلاننګ او منصوبې کوي نو د ریزونو د هغه ځای پورې ځي په بله جمعه کې مې هم درته ویلي وو مرګ پکې نه شماري چې مرګ هم پکې یو شی دی یو فیکټر پکې مرګ هم دی مرګ پکې شمارول پکار دي خلق تجزیه کوي په روانه زمانه کې بچین دیزی ته رسي امریکا به دیزی ته رسي وکا او بکا او انگا بنگا جنگی خو د الله تعالی اراده پکې نه شاملې چې د خدای سره منصوبه ده یعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا دې په دغه فکر پوهیږي دے پدی ظاہر پوئیگی وہم عن الاخرت غافلون آخرت نہ پیجنی اگر سزنہ نہ پیجنی چی اگر غیب دا علم سر تعلق دا ایمان سر تعلق ساتی دا اللہ تعالی دا قدرت دا دنیا دا چین او دا روس دا او دا امریکی دا کہ دا دنیا دا خدے دا دا خدے چالا پیدا کردے کہ خدے پات پخپل ارادہ پیدا کردے دا پدی کہ دا خدے پا کی چلی گی کستا پا کی چلی گی کہ دا جرنیل پا کی چلی گی او چاہتا دا کونسل پا کی چلی گی او چاہتا دا امریکی او دا روس دا تصور رو پرے دا تخپل مومنانا زما پکې دلچسپی نشته ډېره زیاته خو زه تا په اسلام پویوما زه تا په اسلام پویوما نو هغه زمانه کې بیا خلکو وی چې یره دا به څنګه کیږي نو قرآن ورته وی لله الامر من قبل ومن بعد اختیارات د روم نه دي اختیارات د ایران نه دي اختیارات د عربو او د عجمو نه دي لله الامر اختیارات د الله تعالی دي او من قبل د دینه محکم دي ومن بعد د دینه رستم دي دا جنگونه به روان وي او دې نه پس به بیا نه روم نه به ایرانی بیا به بل څوکي چرتا او بیا به غم دواړه نه بیا به بل څوکي چرتا او بیا به غم دواړه نه بیا به بل څوکي چرتا دا خو موږ د ډېره په دې تاریخ کې موږ ډېر څوک ولیدل ډېر لوی عروج دا انور داسې دا هغه دی نه چې راوخیږي سړی او داسې ګوري نو بیا داسې ورو ورو چوکچتېږي بیا سترګې برېښي بیا داسې بره دی اسمان ته ورسېږي که نه داسې دی نسپن نهار ته ورسېږي لکه په دغه وخت کې یو سړی چېرته د غار نه راوځي او چې لکه دا انور د چا پلار به یې راچوټ کړي وہ یو سو گھنٹے ہوتا سبر کھاوا تھا بس بیا روانی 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 ارے کہ بیا پاگا شو کے ڈوب سی بس یار پیا دسی ہوتا ڈوب سی دادا سے ڈیر رہا ختل اور ڈیر ڈوبے دل دا پر دنیا انسانی تاریخ کی رسی خدا سو کئی دا پخپل نہ کی گی دا قومون نہ کئی دا فوجون نہ کئی دا سیاست داران نہ کئی دا مفکرین نہ کئی دا چچا پیدا کری دے غیر کئی نو قرآن پکې دا خبره وردن نکړه وی لله الامر من قبل ومن بعد دا الله اختیارات دے پر کائناتو کې خدای غده مالک غده مختار کل غده دا غی اختیار دے من قبل ومن بعد په خوا چې دا څه شوی دي دام دا الله تعالی اختیارو دا انسان دے رسل لګون اختیار وکړ دے پکې عزمی ورنه اصل اختیار دا الله تعالی دے او بیا به شي چلو شي ويوم اذ يفرح المؤمنون بنصر الله او په دغه ورځ به مؤمنان د الله تعالی په مدد خوشاله شي او ینصر من یشاء د الله تعالی خوښه ده چې چا ته مدد کوي او بیا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په کې د امیه سره شرط کېښود او په لسو اوښانو سره شرط کېښود نبی علیه الصلاة والسلام اوښان سل کا خدا وخت زیات کا لسو نه په کم از کم نهه کلونه ورسره کېده په نهه کاله کې به دا رومیان په ایرانیانو غالب کېږي او بیا چې کله د بدر په موقع باندې د بدر غزا وشو نه یو طرف ته مسلمانانو ته د بدر په غزا کې فتح میلاو شو او بل طرف ته رومیانو لګې د لغې په ایرانیانو باندې فتح بیا مونده نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابو بکر صدیق ته ویل سوال جواب پسې ولګه د امیه خو مردار شوې ره په زامنو ته ویل چې سلو خان راولېږې د امیه د زامنو نه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه سلو خان واغسته وی شرط مې د پلار نه ګټلې ده شرط مې د پلار نه ګټلې بیا وته په دې سلو خان سو کومې ده په دې غریبانو تقسیم په دې غریبانو وخوړو خوشاله شو غریبانو نو دا الله تعالی د دې په کار کې دلچسپي واسته به دا تاسو ټیک کوي دا باسې په دې مکه کې کوي په دې کعبه کې دن نه جناسې په دې مسجد حرام کې دن نه جناسې او دا د روم او د ایران چې قصې کوي او دا نو دا ټیک کار دی که غلط کار دی نو دا ټیک کار دی نو داسې مسلمان چې هغه سره ځان له ډوډۍ پیدا کوي او په لمدو په اوږدو خوب خوبونه دغه مسلمان کاکا دی هېڅ نه دی دا پرې دوا دا د کوم ځای د مسلمان دی مسلمان هغه دی چې د هغه په ذهن کې د الله تعالی د دین د غلبې خبره پرته وي
چې دغه په ذهن کې د کفر او د کافر سره نفرت پروت وي، چې هغه په ذهن کې د خدای د خدای ارمان پروت وي، د خدای د خدای ما په دې دنیا کې داسې غالبه ولیدې، هغه آسمانونه خو بره زه نه نمه، هلته خو د خدای خدای غالبه ده، هغه فرشتې چې د خدای عبادت کوي خو زه نه نمه، خو چې ما په دې خپلو سترګو باندې ولیدې چې د الله تعالی دین غالب دی او دا ټوله دنیا د اسلام ته راټیټه ده، زما خو دا ارمان دی. د مسلمان او د مؤمن به دا ارمان وي. نو دا خبره اول په دماغ کې کښېنوې، څومره خلک چې په دماغ پر دې خبره پوهېږي سوچ پہ کوئی کہنا ذکر جن پہ معشومان ہو یادا سے چاہ پر خبر اڈیر پہ جاور طریقہ نہ پوئی گزان پہ پوئی کیا لگ چہ سوک در تو سبا دا وئی چہ پہ مکم و زمہ کے اسلام دعوت یہ ہوئے پہ مجھے نمونہ ورہ کے بلو ہوتا ہے کاکا خبر دے خطا اکڑ دان مخی لگ پوئی کا وے لگ مخی دان پوئی کا لگ دا قرآن لگو گورا وے لگ دا مکی صورتوں نم لگو گورا پر میں لگ پوئی کا تر نہیں پوئی ما بے ازان پہ پوئی کا خیر دے مخی ماروس تو پویا ہوا بیا مخی زان پوئی کا اپا دے مکی صورتوں کی دا دے فرعون دا واقعات دا سنگا نرالا دا به کوم نه لاله بیا چلته بدل خبره جدا و دلته خبره جدا ده. دا اولنۍ خبره شو. دویمه خبره دا کو چې دا ما د یو مکی صورت وي او یو مدني صورت وي، تا ته مې د دې دپاره دا وي او دا تمهید مې د دې دپاره وتړو، په تمهید کې واخلا تمهید مې د دې دپاره وتړو چې خبره دا ده چې د مکې د دور خبرې او د مدینې د دور خبرې جدا جدا نه دي، تفصیلات فرق شته، ځکه چې په مکه معظمه کې د نبی علیه السلام سره اختیار نه و، ابو مدینہ منور کے سر بیا اختیار ہو نہ ظاہر خبر ہے کہ اختیار ہی نڈیر مسئلے را پیدا ہے او جی اختیار نہیں نوغه مسئلے نہیں را پیدا ہے وہ زمانہ جی اختیار نہیں تے نمال سو کی سن راوی کو جی اختیار را ہے نہ بیا بلا لار سڑے کی سن راوی یار دے ٹک دیو کو دے ٹک دے وہ جی اختیار نہیں نہ بیا بلا سو مسئلے نہ راوی دا شان خبر سر فر اعلی فرق دار ہے دا جی کما یتنا مولوست دی کہ دوالا مسئلے ورا یو د سورته قصص آیات مې ته وي وربک یخلق ما یشاء و یختار، ستا رب چې سیخ وخی هغه پیدا کوي او چې سیخ وخی هغه غوره کوي، څوک پیدا کوي او څوک نه پیدا کوي، څوک پیدا کوي نو څنګه پیدا کوي، د هوا دپاره مخلوق پیدا کوي نو څنګه پیدا کوي، د سمندر دپاره پیدا کوي نو څنګه پیدا کوي، انسانان پیدا کوي، فرشتې پیدا کوي، پیریان پیدا کوي، دیوان پیدا کوي، خ پیدا کوي، بد پیدا کوي، د رزمکې دپاره پیدا کوي، صحرا دپاره پیدا، آسمانونو کې پیدا کوي، نور آسمانونه پیدا کوي، نور رزمکې پیدا کوي، نور کهکشانونه پیدا، دا ربک یخلق ما یشاء، دا د هغه خوښه ده، چا نه تپوس نه کوي، ویختار، او الله تعالی د دې خبرې حق لري، هغه څه غوره کوي او څه ناغوره کوي، د الله تعالی اختیار دی چې کوم شی غوره کوي، کومه فیصله کوي، اختیار او فیصله د خوخه او د ناخوخه د الله تعالی په لاس کې ده، ما کان لهم الخيره، نه د یو مخلوق اختیار شته او نه د انسانانو اختیار شته، اختیار د الله تعالی په لاس کې ده، ما کان لهم الخيره، او چې کوم سړی وایي چې زما اختیار چلیږي زما خوخه ده، زه چې څه ته وایم چې دا ټیک دي نو دا ټیک دي، او چې زه څه ته وایم دا غلط دي نو دا غلط دي، نو قرآن د هغه ته په اشاره کې وایي ته خو د خدای د خدای نه انکار کوي، سبحان الله وتعالى عما يشركون، لكن خلقت شرك كي وكفر كي الله تعالى دينه پاک دي دي څه مطلب دي، يعني چې څوک وي چې خالق زما، چې څوک وي چې اختیار زما دي، نو دا دواړه خبره د کفر خبرې دي، څوک چې وي چې زه خلق او زه پیدایش کوم، نو دا کفر خبره ده، خلق څه ته وایي، د نشنه پیدا کولو ته وایي، د نشنه شته کولو ته وایي، د نشنه شته کول څوک نشي کولی، نریش د تصور صرف الله تعالی کوي، انسان څه کوي، انسان زیات نه زیات یو شی او بل شی یو بل سره وګوري او دغه خاصیات وګوري، یره جی دا تیل دی او پدې کې دا چل دی او پدې کې بلی دی او پدې کې دا چل دی، والا کراځي او گاډه جوړ کې او دا کې دا چل کې او دا اوس پنه دا سه لګوي، دا نه چل کولې شي، دې پیدا کولې نشي کولې، خلق الله تعالی کوي، ويختار بیا اختیار د الله تعالی دی، بیا خوخه د الله تعالی دی، فیصله د الله تعالی چلیږي، اراده د الله تعالی دی، د انسان اراده کله کار کوي کله نه کوي، ډېر لوی لوی فیصلې خلکو وکړې، تا ته ما اوس دا مثال وي، روسیان وي، موږ به افغانستان والو، بیا به پاکستان والو، بیا به سمندر ته ځو، بیا به داسې چې پر ټول دنیا به قبضه لګو، لاړه شیخ چلی خوب تړی وړی شو، حالان کې غټ طاقت ورسره وو، بیا دا د امریکا راغله، هغه وي دا افغانستان به یو دلته به موږ بې حیايي خوره وو، دلته تاسو ته پته ده افغانستان ته چې روسیان راغلل د ټولو نه لوی کار اسرائیل یې راوغوښتو، د اسرائیلو خلکو ته وي راځئ اوس دا میدان دی، موږ اوس ته دې څه پکې کوئ، هغې په دې بدخشان ورته وایي، بدخشان په افغانستان کې علاقه ده، بدخشان پخوانی زموږ په دې فارسی ادب کې لعل بدخشان مشهور دی، وایي د بدخشان لال دی، ممکنه ده چې هلته به ډېر زیات لال و جواهر وایي،
درجات مادنیات بئی نو یہودیہ نو دا کارو کو چھے التے یو سنٹر جوڑ کو او پاگے کی دا چکم ستا سر اللہ موبائل دے او دا بل دا چکم دا دو دا مختلف قسم سزون دی دا یوٹیوب دے او دا واٹس ایپ دے او دا فلانکے دے او دا فیس بک دے دا سے پشانتے آگے یو ایپ جوڑ کو چھپائے کہ بس صرف پہ یوٹیوب کے خوشے تو سگورے آپ کے گورے بے ہے ام پہ راجی خوشے تو پہ سگورے آپ کے گورے ہو چھنا پہ کہ نو نہ آگے کے بنا نہیں جتب سگورے نہ اب تا تا اب تا تا پخپل دا آگے خپل خو خدا چھتا تا صدر خی آگے دا دید پارا ہو کچھ دا جوان دا افغانستان دا پاکستان دا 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 چکے مسلمان جوان دے دا دا ذہن بدل کئی دا ذہن تاسو بدل کئی دا ذہن بدل کئی اندرا گاندھی جی سنگا ویلو وی دا پاکستان جوانانو نوی وہ زمان خطر نشتا وی زمان فلمون گوری وی آگین اسلام و ایمان او دا سزون مزون ختم دیوی وی دا وی دا بس جی زمان فلمون گوری من دا ما خلاف سنگا را پاسی آگوی پا دی سزون ما نکار کرے رہے دل تا دی دا پار ایواز نی دیر اگلی دا دیر لوی مقاصدو آفرین آفرین دی پا افغانستان پا مجاہدین بانے چی اس وقت پا پوزا کے پیزوانا چا ولے گڑھئی ہے اس وقت چلنے وردی جو سنگ چلو کم نو دا اختیار چی دا امریکی وے نو بیا بدا سی چلو دا اختیار چی دا روسیان وے نو بیا بدا سی چلو اختیار دا اللہ تعالی ربو کا یخلق ما یشاء و یختار بیا دا گور دا کم دے صورت دے دا صورت قصص دا کم دے صورت دے دا مکی معظمی صورت دے دا اللہ تعالی اختیار دے دا اللہ تعالی اختیار دے خلق دا اللہ تعالیٰ دے اختیار ہم پر کائنات کی دا اللہ تعالیٰ چلی گی بیا عمدہ کا خبر گور پر قرآن مجید پر صورت احزاب کی کہیں چکل دا حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے نکاح خبر اعلان پاغ وقت کی خلق اختیار خلق دا خیال ہے یو غریب سڑی لا یو غلام لا یو آزاد جنے اور دا بیا دا قریش و دا نبی علیہ السلام دا ترور لور دا یو غلام لا سنگ اپنی نکاح ورکو دا خبر ڈیرا گران اخکار دا خلق تا وینا کہ ہڑے آسان دا عملن خلق دے گران اخکار دا قران مجید آیات راے وما کان لمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم وما قد خيرۃ لفظ فکر راے ودا نشی کی دے دے مومن او دے مومن خد شان دا نہ دے چکل اللہ او دا رسول فیصلو کی او بیا دے پک مسلمان او مسلمان خد دے پک خپل اختیار چلئی ما کان لمؤمن مومن اختیار نہ دے ما کان لهم الخيره التبی د هیچ اختیار نشته دلته کم از کم د مؤمن خو ځان د مؤمن وای کنه دغه خو اعلان کړی دی چې د خدای اختیار منم نو کار نور لا وای چې د خدای اختیار نشته نو کافر دی نو مؤمن ته خو مؤمن ته څنګه وای چې د خدای اختیار نشته اوس مؤمنانو کوم نشه راغلی دی مؤمنانو کوم ځان ته مؤمنان وای ورغم پکې وای د خدای اختیار پکې کم نه راغی یو صاحب ما اگر نے چاہتا پوس کرے دا موسیقی او دا فنون لطیفہ او دا تصویر بازی او دا او دا او دا دا سے چاہتا دی فنون لطیفہ وی شاعری دا او تصویر بازی دا او دا مامی مامی دی او وی دا سنگا چاہتا وی دا پا اسلام کی ٹک دے او نا نا اسلام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے اسلام تو بس نماز آپ کو سکھا آپ نماز پڑھے روزہ رکھیں زکاة دے رہے اس کا اسلام کے ساتھ کیا تعلق دا وہی تو گورا دا وہی دا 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 ځان ته مؤمن وای وای د اسلام د سره څه تعلق دی خر اسلام د سره څه تعلق دی ته ځان نه نر جوړه که خزه جوړه خدای پیدا کړی نر او ځان د خزه جوړه که اسلام د سره تعلق نشته کنه خدای ته وای یاد الله تعالی یاد او الله تعالی د ولذین هم عن اللغو معرضون پزول کارونه مکوا او دی وای نه ډما می غلا وټول اورد غړېګا او اور غانی پخپلم غړېګا نورم غړاوا او شه ته اسلام نه اسلام د سره د اسلام د سره تعلق شته کنه چې ولذین هم عن اللغو معرضون د اللغو ولا کنه دا ومن الناس من يشري لهو الحديث ده لهو الحديث ستوي نو دي سرکار نشته ده الله تعالى او چی و يسدكم عن ذكر الله وعن الصلاه كم شي ده الله تعالى ده ياد نخلق بندي نو ده گنا ده نو ده خلق ده ياد نه بندي کنه بندي نو ده دي وسرتا او ده پک سکالر ده نو مانند جمعي په تقریر کې په کالج کې وي چې هغه سکالر دای نه چابه وقوبه بسنګ خدای خبر چې دا هغه بخکوري کې دا هغه بلکې دا بس شی هغه به وقوبه بس چې دا پک سکالری دا د اسلام سکالر ځانته ما کان لهم الخيره ما کان لمؤمن ولا مؤمنه اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيره من امرهم مؤمن ځانته ما وایا بیا چې د خدای په اختیار کې کار لري د خدای په کار کې کار لري نه بیا ځانته مؤمن ما وایا دواړه کارونه ولې کې صفه مخامخ راشه نه پنهغه دا چې دا په لستونی مارسله جوړیږي یو طرف ته ایمان خبرم کې زما بچی ما ته خبره کوله په اسلام
قائد اعظم یونیورسٹی کے الک وما تو ہوئی چی رجی د خدے پدے خبر مطمئن نیما او د پیغمبر پدے خبر مطمئن نیما نویما و سر بل چلو ویما و تبھی جدا سے چل لے چی د خدے پہ خبر مطمئن نہیں کہنا مستا سنم دے نوی نم چرا تو خود نم خود مسلمان آنا پشانتے ہو ویما جی زمان دا خیال لے جتا مسلمان ہے ویچاو کنا مسلمان خوی من ویما دے چی نکانا دے سکو ندا چی د خدے پہ خبر مطمئن نہیں خوی یا ہندوی یا سکی یا یہودی یا عیسائی یا پارسی سے بلس شئی نو تا خوچی مسلمان تا پا دے داگی کتان تا مسلمان لیوے چاہو مسلمان مائی چی مسلمان نو دست چل باو کہ زبا دے پا دے پا سارا خبر اکوم خود تبا پا دواو کشتو اخ پینک دے تبا یا بے جزا مسلمان ام نو مسلمان دے تاوی جو دا خدای پا خبر مطمئن نو بیادا سی موایا چی مسلمان ہے جو دا خدای پا خبر مطمئن نے یا جو دا خدای پا خبر مطمئن نے نو بیا بدا سی چلو کی جی بیا بلار شی مخ کی ماتا پا مخ کی دا وخی اگا پارم برا تا وخی دا شناختی کارڈ پا پارم کی بولی گی مسلمان نیم اور بیا براشی ماتا بیوی جدا میں سورن سنگھ اور جسونت سنگھ زان لنم کے خود اور سچر انداز مر انداز چا سزان لنم دے مائیکل مائیکل زان لنم کے دا نو بیا دا غینا پس ماتا وای جدا خدای پر خبر مطمئن نین نو بیا را عدد والا خبری کو خود دا خشم خبری دا ما زین نمانی جتا ماتا یو طرف تا زان تا مسلمان وے او بل طرف تا بیا دا خدای پر خبر مطمئن نین پا دی قصو پا دی تی دا موی استاز اگر با موتا پا دیس موقع وی وی دا زین خلق پل شاگردانو تا خپل خلق تا وی وی وای بچی اتی بیزر تب بیتی زر بط ازا جا وی اگر شاگرد تا وی استاز جیسا خود دیر نپوئی گا مخود تا خود دوار دیس نجوڑی تی بیزر تب بیتی زر بط ازا جا دینا خو ازا جا نہ جوڑی دینا خو تبت جوڑی گی ازا جا کم از کم زک بنے پنے پوئے گا خود داس داس زما بزین ویاغا ہوتا جی چپ شکا دا منطق دے زر تصویر مغاو آیا دا منطق خو بزین نمی کتا ماتا بے تی بے ضربت بے تی ضربت نے ازا جا جوڑی گی دا منطق خو مانا دے بے نتا یو طرف تشک مؤمن ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة بیا برته دیمه خبره کی ویره ته ما نوی پرې نقطه دی په یو ما دا نکاحونه چلی ده دا نکاحونه چلی ده حضرت زید له حضرت زینب په نکاح ورکړی و زینب بنت جحش رسول الله صلی الله علیه وسلم د ترور لور و او یو کال وشو او کال پس دا نکاح ورانه نشی دے زمانے خلق وے نوس بیوی نے انہیں مارا تا نہیں جدا بن کی مارا تا نہیں جدا مکوئی دا نہ چلے گی تاسو پر ما خبر پوی دی یو کال وشو دا نکا ون چلے دا اگر سڑے راتو نبی علیہ السلام تبی دے خدے پیغمبر دے خجل طلاق ور کوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام تبی اتق اللہ دے خدے نہ ویری گا مو ور کو طلاق اگر دے خدے پیغمبر گزارے نکی او اخر کار دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا بار بار مشوری باوجود فلما قضا زید منها وطرا حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ اولگیدو او دی خدی لیسو ور کړه طلاق ولا ور کړه نشی طلاق ولا ور کړه نشی دا په دې زمانہ کې نعوذ باللہ پیغمبر ته وسته چې زمو زمانہ وې او پیغمبر په دې زمانہ کې وې او یو سړی وته ویلې چې دا نکاح مکه وا وغه ویلې چې کوم به د خدای او د رسول فیصله ده ما فیصله ده او د خدای فیصله ده او بیا یو کال بعد هغه سړی خزر طلاق ور کړی نو دغه سړی به بیا څه ویلې په ایمان وای ته بل ځای نه خونه راغلی اسمان نه خونه راکوشي به ټول د یو ځمکې پیداوار یو کنه یو بل پیژنو نه نو دې سړی به څه ویلې چې دغه چللی نه مانوي مانوي چې دا نکاح دا مکه وای هغه دی نه طلاق ولا ونه شو تاسو به څه وایې د خبرې په جواب ونه شو نہ سمت مطلب دے چہ دا دنیا دا نتیجو زے دے دا اس بلا خبر دا دا نتیجی چہ دنیا کی کمی راہ کارہ شی دا بد دی خبر پیسہ لکی چہ دا ٹک و دا غلط وا دیر پیغمبران دا شی دی چہ آغا خلق پسولے کو وے وجل کلی نے ویشت دیر نیکان صالحان دا شی خلق مڑکڑو ولی یحیی علیہ السلام خلق قتل کرے نہ دے یحیی علیہ السلام قتل نہ کو نجی یحیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تے چا ویلی جی گورا یحیٰ علیہ السلام مکہ والا قوم نہ سمے گی اخر بہ پزان خراب ہے مکہ واغو تو چھ نہ مڑ او چھ بیے وجلے وے وے مڑ کھے کو شہید کھے کو نبی ابی تو ویلی چھ تا تما نہ وے چھ مکہ وا ینی دادے تا تما نہ وے نہ خلق بس تب سبے وس چھ سم مطلب یحیٰ علیہ السلام خن خو نہ کرو شداد خدا دے دین تے رب خلق رو بلل رکھ چھ اخر کے خلق مڑ کو گورا دا خبر دا ما یو دل پر لار کرے خپل پروفیسورانو سره لګیام وې منطقي نتیجه دا دا ما وې دا لفظ غلط دی منطقي نتیجه څه ته وایي منطقي نتیجه دې ته وایي لکه تا ته ما وسه به دوا او دوا سالو بعد دې ته منطقي نتیجه وایي نو تا ته ما یې برکت پکې څه شو
خبر دا دا چې دا دنیا د نتیجو زه نه دی نتیجه دا دنیا د نتیجو زه دی نه دا خبره دماغ نه وباسه نتیجه به په قیامت کې راځي جزا او بدله جزا به د جزا نتیجه جزا ته وي جزا څه ته وي یو څه ریزلت ته وي کنه ریزلت ته وي نتیجه څه ته وي نتیجه ریزلت ته نه وي نو د ریزلت روز کومه یو دا دنیا ده نو مالک یوم الدین څه مطلب دی د یوم الدین څه مطلب نجی دا دنیا دا بدلو زی نه دی دا دنیا ریزلت نه ورکوي ریزلت به آخرت کې راځي ریزلت به د قیامت په ورځ راځي او ته نه یې نه مان ته نو تا ته ما وی چې اوس به خلک وی چې یې نه دا نکاح دا دی ونه شو او دا الله تعالی فیصله غلطه ای دا پیغمبر فیصله غلطه ای مؤمن او ته غلطه ویل شي چې غلطه او ته وی دا مؤمنی پته ولګی دا چې په فیصلو کې یوازې دا خبره نه ای په فیصلو کې نور سمک لکه اوس په دې فیصله کې سی چلو الله تعالی دا غوښتو الله تعالی ته پته وا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ پوئی کرے ہوا غم پدے پوئی چې دا مسئلے دا سکھکاری دا نکاح بنا ٹک دا نکاح بنا کامیابی کی پر دنیا کی پر دنیا کے بعد آج ضرور ٹک نہیں خدا دے باوجود اللہ تعالیٰ یو بلا فیصلہ دا رسول اللہ وسلم پدے پوئی دو چې ما تب اللہ تعالیٰ ہوئی چې دا سڑے چې دا زید دے چې دا تا ولد ترون دور ور کلا دا خو ستا زوی بل لے کی او دی زوی ته خو زوی نه وای زکه تا نه خو پیدا نه دے دا خو پردی زوی دے نو خدای پاک وی چې دا پردی زوی او د خپل زوی فرق دا دے چې خپل زوی له لیو په نکاح واغسته نو د زوی دی سره نکاح وشو بس خبره ختمه شو بس دا ستا د پاره لور شو ټول عمر دا انګور د سخر د پاره لور ده دا لور ده دا ټول عمر کدا زوی طلاق هم کی دا زوی طلاق کی دا بل نکاح مو کی خو چې څوک ورته ژوندې ده کنه بعد دې پلار پر اوسره نکاح نه کی بعد دا پیدا دا لور شو خو چې دا زوی خپل یاله او چې پردې زوی یو غې په نکاح والی نو دا د پاره جایز ده چې جایز ده نو اوس به دې په نکاح علی پیغمبر به اوس په نکاح باندې علی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام به چې کدی سړی ولا طلاق ورکړه هما ته به خدای وجه ودا په نکاح والا چې دا رسم ختم شي او چې دا په نکاح والا مونږ د مخکنه د خلکو د جب گز گز را ایستې دی را پسې پاره خبره پروپاګاندا دا پروپاګاندا دا وي تیرا دے نو دا به یو بل تیرا شي او خره پاک وي چې پرې د دې تیرا جوړو کې چې د ارمانې پوره شي دا سه ونه وي چې پړه کې مې دا ارمانو دا مې ونه ویلا پرې د دې خپل ارمان پوره کې وځه به سره بیا ګور ما ولا زه تیار کړې نو فلما قضا زید منها وطرا زوجناکها نو چې زید رضی الله تعالی عنہ ولا طلاق ورکړو عدت ختم شو الله تعالی نبی له سلام له نکاح ورکړه نو ته دا مو وایې چې نکاح ناکام شو نه جی دا الله تعالی دی یو بل مقصد د پاره کړی و تا تا مقصد په نظر کې نه و الله تعالی ته پته و چې دا د کوم مقصد د پاره دا کار کوم نو ته دا مو وایې چې بیا غزړې راځم چې الله تعالی د مکی خلکو ته وی چې دا رومیان به غالب کیږي خو تاسو خو دې ته ګوره چې هغه خو پیتې له لوخې نه مومي خو تختی او ته ماته وی دا به غالب کیږي دا به څنګه غالب کیږي نو خدای پاک وی چې داسې به غالب کیږي چې دا زما اختیار دی دا زما اختیار دی ګوره ورته چې غالب کیږي که نه غالب کیږي نو دغه د رومیان په ایرانیانو باندې غالب راغله نو چې غالب راغله نو بیا هر چا وی چې اولو دا څنګه وشو دا څنګه چلو شو نو بس بیا داسې څنګه چل داسې کیږي نو داسې د خدای پاک دنیا ده الله تعالی اختیار دی ته به پسه پوهېږي او پسه به نه پوهېږي خو چې خدای څه غواړي هغه به کیږي دغه شانې به دا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په دې مقام معظمه کې اوس ډېر او دا ملګري ډېر زیات کمزوري دي خود د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مرای کې خلکو پړی اچولې د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په مرای کې پړی او صادره اچولې وي او یا هغه مکه وه چې بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام د 2000 فوجونو سره راغې د مکه خلکو داسې کتا کتا کتل بد داسې کیږي نو چې الله تعالی غواړي بیا داسې کیږي د دنیا د خدای ده د چین او د روس او د روم او د ایران نه ده نه د الله تعالی ده نو نن مې درته دا یو بنیادی خبره کوله چې په دې بنیادی خبرو به ځان پوهې دا داسې خبرې نه دي دا به سنجیده لري دا خبرې دې خبره باندې به غور کې یوازې بدانه کې چې ښه کور مې جوړ کړو کور مې جوړ نه کړو او نوکری زیاته شو او کمه شو تنخواه ډېره شوه پیسې وشمارلې شوې دونه پکې کمې شوې دونه پکې زیاتې شوې ټول ورځ به په بلستان کې دا سوچ نه کې دا نور سوچونه به هم لګ کې دا د ایمان خبره ده او دا رښتیا رښتیا کېږي اوس دا دنیا و دوه کې په کېږي او دا خبره بالکل دا زما استاد په ژوند کې داسې ښکاري لکه دا دنیا بالکل ته به داسې وویني که نه د جاهلیت د زمانې یو سړي شعر ویلې وایي ستبدي لک الایامو ما كنت جاهلا و زمانه د سروانه ده چې دغه خبره ولا تراشي کنه چې ته په وسنه پوي و یاتیک بلا خبره من لم تزودي او دغه خبره ولا تسوق راوړي چې ستا په خواب او خیال کې بمدوي و یاتیک بلا خبره من لم تبع له بتاتا ولم تضرب له قلت موعدي وقت موعدي و ایتاب ولا تیاری نکړي خوشاله سره روان دي زه د خپل علما او مرګور ته ویمه زم د خدای بندگانو د دنیا د علم لګ حاصل کې
صرف دا پروفیسر نم و دا ڈاکٹر نم دی دا کرے دے خود حاصل کرے دے خود علم حاصل کا علم ہم حاصل کا زم علم حاصل کا سب علا ودا فرانسیسیان او دا جرمنیان او دا جاپانیان مٹول روان جی یہ مولی سے بیا جی سے تا خو گیر پر خو نے تما تو ہے کنا دا اسلام دا بینک او دا اسلام دا پلان کے او تو یہ یہ جی زفت خبر نہیں ما بس ما خو سر بانگ ویلے دے جمی نہ نہیں خبر نہ نہ بانگو نہ خوایا بانگو نہ ویلے سن دی خو جمع کول گراند بیا دخل کو نہ مخ کی سے خلق تے جمع مو کے چ بیا دے تو جی دا اسلام بو سنگ نہ بس خجی بدی کے بسنگ چل تو تے چ یہ رجی ما تا خو پتہ نہیں تے نہ بو تو جی تا خو چھے والے تا سنگ پتہ نہیں تے نزک زرا تو ہم تے تیاری ہو گا بیا بتا کہ تے پخانے مسلمان تا تو مسلمان پلان نہیں کرے مسلمان اللہ راشد مسئلے تے او تو بیا وی جی رز خو اس کم دے تو تختم تے ما تا خو زان نہ دے معلوم نہ تیاری ہو گا ہاں اقول قولی ھذا واستغفر